لباس كده انت معنا صدع يوخو معنا پرده دا خدلتا پرده ندا دلتا معنا لازمی بواخلی چه سڑی سرا کپڑی لازمی دی کنه نو دا سی دا خز سرا سڑی لازم ده او سڑی سرا خز لازم ده فطرتا دلتا پده معنا باندیش انا مجازی اس آغا خبر ذکر کی علم الله انكم كنتم تختانون انفسكم پتو اللہ تا چه بیشک تاسو خیانت کی اچوئے خبل زانونا خیانت کی اچوئے دیر صحابون دا شو چه بیبیانو تے نزدیکتو کو پس دو دکی دونا اما تیو مرز لانون ہم دا غسیو شو حالتا ودا علت بیانی ندلت اللہ آغا مختصر ذکر کے اجمالا شدان کا اونم کولنو ذکر میں تھا معافی ہوگو فتاب علیکم پس آسان تیرا وستلا پتا سباندے تاب مانسا دے دا نسخ دا داغی فیدہ شولا دا حکم منسوخ کو دا سرا او دا چکم دن گناہون شروع کنا وعفا عنکم دا دا صحابہ مقام گورا تب روز تو بار بار دا توی چھ چرت دا صحابہ دا گناہ ذکر دے و سردہ ذکر دے نا اللہ وی گناہ کردے دا موت و معافیو کلستا پا کسی کار دے چھ تھی ذکر کیا یو گناہ سڑی کڑی وی آتا امام ترمیزی ویلی دی حدیث راولے دے چھ گناہ سڑی اکڑلا او توبے تی اکڑلا او دا غی نہ بعد تو ل بیا پاگی پی غور ور کہ کنا اللہ بتا پدی گناہ اخت کی تا گور دا سمرے چ گوری صابو پس چھل گیا جی ٹھولم دا گسی دی دا جی پگڑ وڑو سر دی اللہ فرمائی و عفا عنکم معافی میں کھڑے تا اس دا غی دے بیا ہم ذکر کی علی کس تا پگ اس کار دے خدا اللہ بنداو او دا اللہ خلاف کھڑے و اللہ تو معافی کڑا تو پگ سو کی یہ تداغی ذکر کہہ نفات فریعیش ولا فالآن باشروہن پس اس مباشرت کہوئے دے اس نزدیکت کہوئے اجازت ملو شو خدا دیتا عمر عمر دے اباحت ہوئی اس نے چکا مخاب دا کار کہہ نستا اقبل خواہ خدا ناشنا شریعت تے ناشنا دین دے پدی کم دتا طریقہ کئی کنا تصحیح النیہ نو اکلا سڑی خپل شہوت رانی کئی و اللہ پی ثواب ورکی صحابہ حیران چکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نیک کارونا بیانور چا دام نیک کار دے اللہ پدی ثواب ورکی دام دے ثام دے آخر کے داوی سڑی خپل بیت نزدیش اللہ پدیم اجر ورکی خوا صحابہ ہوئی جی دیکھ دے کم زین اجر راگا بل شہوت رانی کو اللہ مولا جر را کی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و فرمائے لارائیت لو وزاہا تا پا دی سوچ کردے دے دیتا ہم کیا سی جیلی ہوئی چکو دا کار سڑے بیزائی ہو کنو بیا با پی وہ بال نہیں آگی وی ولی بنی خانوی چی پزے ہو کو ثواب ملو شکنہ خدا زنی چی بس نیز دیکھے گا ثواب دینا وابتغو ما کتب اللہ لکم طریقہ ہے تقی چی سنت طریقہ باندے کار کے اگر چہ زان لے کے کوئی اختیار دے پکے دے سنت طریقے کڑے نو تا تب اجر ملاوی گی نو دے وجہ دے تو تصحیح نی ہوئی نیت دل صحیح کی چہ خالص دے شہوت رانے نیت مکوا وابتغو ما کتب اللہ لکم طلب کوے آغا چہ اللہ لکلی تا ازرا دے بچونا کہ میں دے تقدیر کی لکلی گنا نو دا غیر طلب کو چہ رکی دیش ما دا پارے بچے لکلی و بدین از دیکت ما ترا کی خوا حتی حدیث کے اتبیہ دعاو خود رکھا نکار با دی مشکو سواب با مشکنا ام خورما ام سواب پختو کی وی کنا دا سی خیصت دین دے دمر آسان دین دے دوارا کار پکی کی
خوراک څخه کنه هم پکې راوړو هغه ته ما وی کړی چې حلال خو درې واړه دي خو د دغه یو ذکر په دې مناسبت وکړو وکلو او اشربو خوراک کوي او اسکا کوم کوي دته امر دی به حد پاره دی معنی خوراک اسکا کوم جایز دی څومره کولی شي کاوه هیڅ ممانعت نشته دی خو تر څو پورې اوس هغه تحدید کوي حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود غايه ده تر دې چې خوازیه شي تاسو ته سپین تار د تور تار نه کله کله قران کې نایات استعمالی کړه مکه موږ دې ته استعارات وي نو بعضو دلته په ظاهریت تلل کړو هغه مې ته مخ کې وي چې بعضي اوقاتو کې کوڅوک معنا ظاهري واخلي هم صحیح ده کوڅوک معنا باطني واخلي هم صحیح ده او بعضي اوقاتو کې بیا واخلي دواړو اجازت نه ښه لکه دا مقام ده حدیث کې راځي کله جنگ احزاب جوړ شو يهوديانو نقض عهد وکړو وګدا واقعي د سوره احزاب کې راځي رسول اعظم صحابو ته زی ورپسې او ادا سی اوکے چھ مازیگر موز بال تکو خواہ مازیگر موز بال ترس آوائے نو صحابہ چھ روان شو نو چا موز پلا رو کو چھ بس دا موز وقتی وہ سیولی نکو خواہ او چاوی نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھ ظاہر باندھ رہنو آلتا چھ رہنو قضا شیو بارہ الموز یو کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے چھوی اگر خم اکڑا دوارو خکڑی دی دغه چاوي چې علت په ګداري چې تلل دي او زرت تلل دي د رسول الله مقصد دا دی او چاوي چې رسول الله می تلل دي خو مونږ هلته کول دي نو رسول الله دواړه په حق یې خو بعضي صورتونو کې معنا باطینی مراد وي معنا ظاهری نه وي لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وفات کېدو بیبیانو ته تپوسو کې امام بخاری او دوا خیر اول چې ایونا اسرع بک لهوقا منا جی چې ته غلړې خو په مونږ کې با کم یو پتا پسې زر مري نه بیبیانې دي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل اطول کن یدا د چا چې لاس وګدیا په ما پسې زر مري نو دی لخت را واغسته یو بل لا سونه کچ کی اج اخر کې پته ولګی درا نو غالبا زینب رضی الله عنها و راوی پکې مل ته خطا شوی دی هغه وفات شو له نو دی هم دروست پته ولګی جو دی مقصد خو د اوګت لاس مقصد دا و چې دا په مون ټولو کې ډیره سخا والا و نو د رسول سره مو دغه مقصد وخه نو دلتم دا یو معنا ده دواړه معنی نه دی ښه نو صحابو په ظاهر باندې محمول کو هر چا ځان دوه تار اغوستي وو سپین او تور نو چې دا شپه به ختمېدو ته نږدې شو نو دې ته به یې کتل چا به خپو پورې تړلي وو چې ورکه دا سپین تار دی تور نه جدا شي ښه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې پته ولګېدل هغه یو ته ډېر سخت غوسه شي ښه سخت و غصه اخکار کروه نا دا خو من الفجر دا ور پسی بیا روز تو راگه کچه سو خطا نیشی خواه من بیانیه ده چه دا خو دا تا سپین تار دا سار یا دو ما او تور تار دا شپی ده نو باید زیونو که بدا گوره دا دی استدلال خپل اصول دی دا من الفجر ور پسی بیا روخ نو ده هغه غایش ولا حدود ذکر شو لکه هلته مخکې وې چې میاش نو میاش چې راوختله حدیث کې راځي کله د یو کم دیر شي کله د پوره دیر شي تاړه به الله د پوره میاشت ثواب درکوي خو دا د دیر شو که د یو کم دیر شو تا ته به د میاشت ثواب میلاوېږي خو که تا په خپله ته یو ورځ کمه کړله نو تا پوره میاشت ونه نیوله ستا به ثواب د پوره میاشتې نه کیږي ګناه به وکړه ورنه تمام مثال ذکر کړو
حدیث امام ترمذی راوله نور راوله دی چې څومره لوی نقصان دی وکړه. هلته میاشت کې نقصان راغی چې یو ورځ دې کمه کړه، دوه دې کمې کړې، درې دې کمې کړلې. دلته روز وسوګوره، دا د ورځې حد ته بیانې. میاشت خو څوک هر څوک پېژني، چې څوک نه پېژني موږ حدیث کې ورته بیان کړه. دلته روز خو هم هر څوک پېژني کنه، چې روز څه ته وایي. دا بعضې امور خو عقل سره تعلق لري کنه، نو دې وجه نه شریعت په هغې باندې پرېږدي. لکه اوس درته وایي خورا سکا نږدې کېږه بی بی ته، نو دا خو ته بیا نه دي ویلي چې دا شی خورا او دغه خوره او دغه خوره، خو هغه مطلق ویلي بخي تیر شو تحلیل او تحریم کې. نو که ته روټۍ خوري، که د غنمو خوري، که جوارو خوري، که اوربج خوري، هر څه چې خوري خوره ستا خپله خوښه ده. دا امور دنیوي دي. خوراک خلک څنګه کوي؟ نو چې کوم هغه وخت کې خطایانې یا اوس هغې تعلیم کړی، نور خو د خوراک خپله طریقه ده کنه، چې په لاس کې راله او خولې ته اچوه. د دې خو هر څوک پوهېږي، غاښونه پېوا جاندی مه تېروه. دا خو ټول دنیایي امور دي. سکاک چې کومه طریقه خطا وه هغې د ته وښودله، نور خو خلک اوبرالي لوښ کې خولې ته اچي. نو دا بعضې امور دا دنیوي وي، شریعت پې حواله ورکړي چې دغسې کوه. نو روز او شپه خو هر څوک پېژني چې روز څه شی دی او شپه څه ده. نو په دې مناسبت یې دلته ولا دا غایه ذکر کړله. خو بیا پوره وضاحت وکړو چې یوازې غایه باندې امکار نه کېږي، ابتدا او انتها یې پوره ذکر کړله، چې دا به ابتدایي او دا به انتهایي. دا اصول هم کې ویلي که نه. دلته یو خبره کوي چا وره بیا کېدی شي پوه به شو، نور خو پوهېږي نه، نه ملا پوهېږي نه طالب پوهېږي، قاقامي تلاقي دا چې راپاسې سهار اذان کېږي زر به نسوار واچي خو څوک به زر خولې ته اوبه واچي. هلکه دا ولې وایي اذان خو اعلان نه دی کړی؟ نو اذان سره د دې څه کار دی؟ اذان خو بیا زموږ اذانونه دي، نو چې مونځ وکړو هم اذان شوروي. خو اذان دپاره خو دلته څه قانون نشته دی. خو هر سړی په خپله خواه لګیا دی او نه مؤذنان په هغه طریقه دي. نو دی وله یو پوره حد ذکر کړ. علما وایي بازار ته خو به وتلی که نه؟ نو که بازار ته تلی، نو پخوا د غنم وربشې داسې ځونه دا پیمانه کېدل، او بعضې ځونه به تللي کېدل. خوراکي مواد به اکثر په پیمانه وو. اوس نن سبا خو اکثر ځونه تللي کېږي، صرف دا پی وغیرہ چې وګورې هلته ول خپلې پلې جوړې کړي. ته ورته یو کیلو پی راکا، نو هغه ته تلی نه کړه، هغه یو لوښی را ډک کړي او تا ته واچي چې دا ور دا کیلو دی. دې ته پیمانه وایي کیل. نو چې دا کوم شی پیمانه کېږي دې ته مکیلات وایي، چې کوم شی تللی کېږي دې ته موزونات وایي. نو اکثر خوراکي مواد به ټول دا پخوا پیمانه کېدل. ویل المطففین الذین زکتالو هلته کې ذکر دا ویلې دی. دا کیل مسله اول ذکر وړي چې دا پیمانې ډېرې وي په هغه وخت کې. نن سبا خو وزنونه ډېر دي. نو دا علما بازار ته تلي وو، هر سړی بازار کې ګرځي چې کال ته خدا چا ضرورت دی. نو په دغه مناسبت باندې مونږ ته اوس مثال کې داخل چې ته لاړې لوښې دې وړې دی او دکاندار ته ویل که ما ته یو کیلو دال دې کې راواچوه، خپلې ګوتۍ دې وړې دی، خپل څه بل څه لوښې دې وړې دی، هغه یو کیلو چې وتلي تا ته واچي، نو دا خو څوک نه وي چې دا خو ډک نه شه کنه. الوخ غټ دی او هغه کیلو دال وغیرہ خو کمی ای لاندې ویښ کې راشي. نو چې هوښیار سړی هغه دانه وي چې دا خو ډک نه شه کنه. خو که ته دغې پی والله لړ شې او ورته وایي چې کیلو پی راکا، او هغه خپل لوښی راوالي داسې پکې ورغوپه کې او تا ته درواچي، نو که نیمګړي نو ته ورته لکه دا خو دې نیم واچوه، دا خو دې پوره نه کړه. دا ظرف او معیار دې ته وایي.
دا کم لوخی چه تاوڑه یا دکاندار ده تا شاپر وغیره که چی ده تا ظروف وی ظرف که دا لازمه نده چه ظرف و مظروف ده دوار یو شانی کل کل ای داسه چه گوته ده کلو زانه جمعه کلی دو کلو زانه دریو کلو زانه کل ای داسه خدا لازمه نده نو تا گوته ده دو کلو وله اتا کلو سامان پا کیوا چی بیاوله غلط ور کی تا لدر کی را روان شو دا خسوب نوی چه دای پورا ندر ڈاکا کل کل دته وی ظرف او مظروف دته دا لازمه نه ده چې دا ظرف دی د دې مظروف سره یا دا مظروف د ظرف سره د مساوی وي او معیار کې دا لازمه ده چې تا کوم لوخه تا جوړ کړی دی یا غ دکاندار جوړ کړی دی او چې کوم شی تا ته پاغه پیمانه کوي نو کو دې سر په سر در نه کړو ته سره جنگ کې دا دی ولې لګرا کړو دا دی ولې نیمګړی کړو دا خود کم را کو دیتا معیار وی دا دیتا لگ سو چو کیا اوز دل تراشا فقهاوی چی دا روجا دی وقت سر معیار دی او موز ولا ظرف دی مانا ماسپخین وقت بین فرز دول اسنی مونه شروع شو دول اسنی مونه زی آغا درینی مسلو رو پر روان دی دا تقریبا سلور سلور نیمه گنٹی وقت شو او تو سلور رکھا تموز که نو چه سم سڑی او خب اتمینانی که نو سلور پینزه منٹا پیلی کن چه لوگ دیو گد کوئی دا موز جوڑی رو گد که خواه نو داگه سلور پینزه منٹا تا گورا و سلور رو گنٹو تا گورا سم را فرق دیا دا سلور پینزه منٹا کتا پا دی اول که یا پا دی منز که یا پا آخر که مستعمل کړو موز دی پوک بس موز په واخ وشو اذان له خبره چې فضیلت پکې په کم یو کې خو موز وشو په خپل وخت کې وشو په دې موز دا ټول وخت لګول نشته لري چنه دا ماسپخین دومره وخت دی اته به دا ټول وخت په موز کې صرف کړه دا حکم نشته لري دې ته علاقه د ظرفیت وي او معیار دې ته وي چې دا به سر په سری ابتدا نه انتها پورې دیو جن کو لڑ شکنه کل کل دا پیمانو والدہ سکی چاگا لوخی لان دینا ٹاکوالی کنا لگ لان دینا پا برا لڑ شی چا کم پا کرا شی کنا ابتدا کروانے کئی انتہا کی خوزک انتہا کی خوزک تو گورے چا دا کو سر پسر دے خو لان دی روانی کڑی نو تو تا لان دی مگوری چاہ لگا دی لوخی کی خوزی روانی ندے کڑے خوا نو ابتدا نے انتہا پوری چا ٹول ڈک دے تو اوز دیل پیمانا پورا کرلا نو اللہ وی دا طلوع او یعنی ما خام نه کمی او که چنور له نه دوډو به تا خوراک شروع کو نو دا روزه و نش ولا ځکه الله غایه ذکر کړی دا دا میاشم ولا معیار دی دا روزم ولا معیار دی ته سوچ وکه من خلق پدی خبر سوچ لکو حتا يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود کیاسه چې من الفجر سار چې سنگ روخو ته روزه شروع شولا ترسو به نی سما نو سوما اتم سیام ال لیل بیا پورا کہ روجا ترشپی پوری ور سوا ات د غایا مغایا احکامات دی ویل دی چکل یو جنس نی نو سو کم لري کل چ اجناس مختلف شنو سو کم لري نو دته چون کہ شپه جدا ده روز جدا ده نو غایا مغایا کنه داخل من شپی پوری ده چشپه شروع شد روجا ختم شد حدیث کی راضی چیزا اقبل لیل من ها ہونا و ادبر النهار من ها ہونا فقد افطر الصائم شپرو خطا و روز ختم شلا در روجه دار در روجه ماتی وقت داخل شد بس روجه ختم شلا او وقت ختم شکن نو دی دوالو که بڑیر احتیاط نکار اخلی دا بازی دیر بے احتیاطی کئی سار سو اخرا خیجی نو تا تا چی پتا نی لیکن چی شاید پتا دا آغا پا خبر یقین گوا کنا نو دا دا تروستو میں مشکل دلتا دا دے اتا آغا لیلت القدر بارکی سا علامات دی خود تور نا لوی علامے والا دا خود لی دا پا آغا بعد کی اول ایچ چاہتا پتا نی جنن لیلت القدر دے
علامه ولا دا خودلی دا چې سار چې نور راخیږي نو شعاګانې به ډیر وخت پورې نه وي. علما حکمت دا بیانې چونکه صورت کې ویلي چې ډیر ملائک را کوز شوي دي نو دا ملائک بیا خیږي نو چې خیږي نور چې راخیږي د مخې ته نو دی وجه نه هغه شعاګانې نه لګي. نن سبا خو په دې علامه هر شپه لیلۃ القدر دی کنه. ولې فضا دومره ګنده شوې ده چې نور سو راخیږي راخیږي چې سو نو زی پورته شونی په رڼا نه لګي. ازي اصول ککوړې خلکو ته ښکاري. نو دا ولې فضا ګنده شوې ده کنه. نو چې نور دومره رڼا والا یا په کې نه ښکاري سبا به سو ښکاري. سبا خو معمولی رڼا ده کنه. هغه معمولی رڼا چې څنګه دغه اسمان کنارو کې ښکاره شو له سبا شروع شو اوس هغه رڼا موږ نه پټه ده موږ نور نه ښکاري یا بس ښکاري. نو چې څوک په هغې پوهېږي هغې نه تپوس وکړه چې هلکه سبا راختلی ده او که نه دې راختلی. خو دا خو مې ته مخکې وی چې د شمس نظام فکس دی دې وجه نه هغې چې کومې نقشې جوړې کړي کوم آلاتو سره معلومه یا معلومولی شي یا چې د چا په خوا تجربه وه هغې معلومول شي اوس خو نه معلومېږي. اوس خو چې نور د اسمان مزله راشي نو تا ته پته لګي چې نور راوخوت خان نو سبا به څه پته لګي. نو په دغې مناسبات باندې ډېر احتیاط نه کار اخیستل په کار دي چې دا کومې نقشې دي کوم دغې خلکو جوړې کړي دي هغې موږ نه په دې ښه پوهېدل. امرګري په دې کې مې اختلاف جوړ کړو دلته راشي چې تاسو خو د سلفیانو نقشه نه ده لګولې هلکه دا نور سلفیانو لپاره جدا دی او د خلفیانو لپاره جدا دی. دا خو یو شی دی کنه. دا ځنې چې مر شي کې به اختلاف کې په دې باندې هغې موږ نه ښه پوهېږي تجربې سره ښه ثابته ده. کوم چې محققین علما دي هر ټول په دې پوهېږي چې دغه نقشې صحیح دي. کوم چې زاړه مشران بزرګان دي دې سره تعلق و پخوا خو فضا داسې نه وه. کوم چې اوسني مشران دي او خاص کر دا ګډې بیزې سره ولې هغې په دې پوهېدل اوس هم چې څوک ساراګانو کې اوسېږي پرې پوهېږي سبا څه وخت راخیږي. پخوا متل به وي د پردي کلي په سبا څوک څه پوهېږي. هر سړي ته پته لګېدله پخوا چې دا سبا څنګه راخیږي. اوس خو مشکل دا چې ګندګي دومره ډېره شوله ګرد غبار دومره ډېر شو چې سبا پکې پته نه لګي. نو دې وجه نه احتیاط په دې کې دی چې یو سو منټه مخکې بنده کې او دې احتیاط په مناسبت باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم به بلال رضی الله عنه تو وی اذان وکړه چې خلق خوراکونه چې کوي چې ځان مخکې نه فارغ کړي. نو دغه اذان به کاو نو چې سار به راوخوتو نو بیا به عبدالله ابن ام مکتوم ته ورشه ته اذان وکړه. دا داسې اهم مسله وه. ازم مرګرو دی کې دا الله وبالي شروع کړی سبا د اسمان مست جروز چې خرانا شله بازان کې ځکه یې تبین ویلې هر روز خو دې نیمه وخوړله. بعضې داسې خمق دي هغې پسې روان دي لکه لږ احتیاط نه کار اخیستل په کار دي. احادیث وګوره دې باب کې احادیث دلته مصرح دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو خاص کر عمر رضی الله عنه چې سار مونځونه به یې کول نو چې سلام به وجه ورپسې لا تیاره به وه چې ماته اوس چې ته لاړ شي مدینې ماحول وګورې تا ته پته لګي چلته سبا سنگ راخیږي ماخام سنگ غورځیږي. هغه ریگستان او مقامات دي صحراګانې دي هر څه پکې پټا گئی هلته دغه حال و. ادې دلته د رڼا پته مارې لیکن دغه ټولې تیاري دي هر جانب نه تیاره ده. علم جانب نه هم تیاره ده او د فضا د جانب نه هم تیاره ده. دلته ډېر احتیاط نه کار اخیستل پکا دي. دا دومره احتیاط هغې کو چې دې د پاره یو اذان مشروع وکړه. اغازان څوک نه پیږي دا سنت بالکل متروک دی. او ته حنافیلو په کې شروع کو وی جی دا تهجد اذان نه لکه تهجد اذان کم ځای نه راغی. دا زموږ د بازو پورې بس لکه نه هلته سعودي تلل چې دلته هم شروع کی اذان کې و تهجد و لکه دا خو د هغې د مذهب مسله دا خو په حدیث کې نشته دی. دا خو مذهبي مسله ده هلته هغې شروع کړی غلط استدلال یې کړی دی. دا اذان تهجد ختمولو د پاره نو دی تهجد د پاره شروع کړه. دا غي څه حکمت او د دې څه حکمت دی.
بعضی خبر ته مونږ سوچ نه کوو. هسې واقعي ته وایي چې تاسو مخلدین یې پخپله مونږ پکې تر مرۍ مرۍ ډوب یو. خو دا بعضې مسایل ډېر خطرناک وي. دومره بې احتیاطي کوي په دې کې چې روژه په زړه ټوله خرابه کړي. دته قرآن دا واضح کړو چې دا من الفجر دی سره بیان وړو چې سار شروع شو روژه شروع شو نه اذان سره خو دې څه تعلق نشته. سار ځان معلومه وکړه او یا چې کوم مؤذن محتاط وي نو ظاهر غره چې اذان خو د سار راختلو وروسته کوي کنه نو ته ولې هغه کې خوراک څکا کې. بعضی جی حدیث کې ویلي چې کوچا خولې ته لوخي نیولي کنه او اذان کوي نو خیر دی خپل حاجت دې پوره کړه لکه خو د سکلو خبره ده کنه. دا ځنه چې ته ابتدا کوه یو انتها د فعل وي یو ابتدا د فعل وي معنی ته سکې اذان در باندې شروع شوي زه ویس کا د چا د خولې نه لاس دا لوخي نه راکاږي په لاس که دا خو عقلانم بدر چې څوک خوبوس کې ته راکاږي نو شریعت داسې نه کوي. او دا ممانعات چې تا تر اوسه چل کو چې اذان شروع چون تو سه ابتدا کې نو دا ممنوع دی. دا خو قیاس مع الفارق دی دا قیاس نه روا دی. او بل زموږ ځاونه ماته زموږ ځاونه څه پته لګي دا څوک څه وخت دی مؤذن خو په هغه طریقه نه چې هغه سره د اوقاتو علم وي کنه نو احتیاط نه کار اغستل پکار دی او سو منټه مخکې بندول پکار دی اذان نه مخکې بندول پکار دی. اته سعودي کې دومره محتاط دی چې کله اذان ته لس منټه پاتې شي نو کله لوډ سپیکر کې هسې بوکیو کې حرامینو کې آ کله توپو باندې ډزې وکړي چې خلک کنټرول شي. دا د دې هغه اهتمام وته معلوم دی چې دا دومره اهم مسله ده دې سره ګور روژه خرابیږي. دا مې بله مسله وسره ذکر کوي ولا تباشروهن وانتم معاكفون في المساجد. نو مسائل اصل کې دوه دي دا یو سره توردن روړه او بلې قصدن روړه. سو ولا تباشروهن دا اصل کې دی د عبارت النسو دا فقها سوق د عبارت دی د پاره شوی دی ادا وانتم معاكفون في المساجد دا دلاله النسخه نو معنا درې سيزونه دي. روژه کې عام د شپې درې وړه حلال دي او دروازه درې وړه حرام دي. اوس وی یو حالت پکې داسې ده چې دا دوه پکې حلال دي او دا درېم پکې حرام ده. دا کوم حالت ده؟ یو انتم عاکفون فی المساجد دا جمله حالیه ده معنا اخرو هلته کې به ته مخکې وکنه چې اعتکاف څه شی ده دلته ذکر کوي آخر لس شپې او ورځې د رمضان د میاشتې نو که دا لس شوي او که نه شوي خو موږ خو بیا د الله خوښه ده که نه خو تا له ثواب پوره ملاوېږي. نو دا آخرنۍ لس شپې او ورځې دا جومات کې تېروه جومات دپاره وقف کا چې دا به زه دلته تېروم. دا اعتکاف دی دته اعتکاف وي. اعتکاف یو عام دی یو خاص دی. هغه مسنونات څوک چې ته واجب وي دا هغه دی هغه مطلق دلته نه ذکر کوي. نو دې وجه نه کو د شپې تا ته بیبي راغلل نو ته مباشرت نه کوي سر راتلل اجازت شته. رسول الله صلی الله علیه وسلم راتلی بیبیانی ضروري مسائل وو د هغې تپوسونه به کول خو مباشرت حرام دی دا به نه کوي. خو دا دې وکړو اعتکاف مات شي وسره جمعات بې ادبي مراشي ښه نو دا ممانعات شته او خوراک څه خو نشته په اعتکاف کې. نو دې وجه نه دا سوق وکړو نو وسره وانتم عاکفون فی المساجد مراغه دا مسلم پکې راغله. نو د دې خپل احکامات دي او فقهاوم ذکر کړي چا په مستقل کتابو لیکلي دي محدثین هم ذکر کړي دي. یو اختلاف پکې احنافو په دې اعتبار کړو چې اعتکاف د زنانو کور کې دی جمعات کې نشته دی دا محض قیاس کړی دی. د دې وسره اړه د سر دلیل نشته دی
تاغو روز ترالو امام تفقه خیخ امام بوانی والے که اگر دا دلیل ونی ذکر کرو چه تداغن دوم را پویا اگر قیاس کلی پندی چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم زنانا توی موز کور که کوا ہے نو پندی قیاس که چه موز پا کور کشه اعتکافی پا طریق اولا پا کور کشه خو منگوائیو نا زنانا و تیویلی چه اختر موز لیدگا ترازه اکو دی چا پڑونی نیم دا بل پا پڑونی کرا شیخ نو اعتکاف هم سنت تے و اختر موز هم سنت تے نو دا سنت قیاس پا سنت ہو که کنو پا فرض اولے که دا قیاس اجتحاد نچلی گی کله چې نس موجود دی چې د رسول الله بیبیانو مالته کړی دی حالداری یو پکې معذوره وه استحاضه وه او وینه به ترې دومره تله چې کټ لاندې به ورته لوښې یخې په هغه هم جومات کې اعتکاف کو نو چې کور کې جایز و ختمې زه ته کور کې وکړه که نه ته معذور یې نو دې وجه نه دغه قول خطا دی د کور کې د اعتکاف کولو دې کې هیڅ دلیل نشته د هغې سره بازی پکی راغل روی نا دی دریو جماعتون نا علاوارو بلزه کی گی نا آغا دری جماعتون چه محکم ذکر کرد مسجد حرام مسجد نبوی او بیت المقدس چا پکی دغوی خو نا دوڑا مسائل می دلتا حل کری بیزان لوگو رے امام بخاری پی رد کئی چه دا مذہب خطا دے اللہ فرمائلی وانتم عاکفون فی المساجد استدلال دیزن پا دی طریقه دا سنوې مسله وړې زړه مسله ده په خوا سلفو حل کړی ده امام بخاری په دې حل کړلا چې دا و انتم عاکفون فی المساجد دې ته صیغه د منتهى الجموع وایي کنه استدلال په دې طریقه ده نو چې صیغه د منتهى الجموع وروړلا اته نه صرف درې جماعت ته مراد دي نو دا کومه معنا شوې ښه واغه حدیث چې سره وي هغه حدیث دی نه او که شی نو بیا لا د نفی د کمال د پاره کا نور روایت دی باب کی ډیر دی نو دا درې مذاهب پکی دی یو خو د جامع مسجد مسله او خیر دومره نه ده خو صحیح مذهب په دې کې دا دی چې دا په هر مسجد کې کیږي کور کې نه کیږي او په غدری جماعتونو پورې خاص نه ده ځکه الله ویلی وانتم عاکفون فی المساجد خو جامع مسجد و سره دا شرط په دیو جل لگولې دی چو جمعی موز خود پر فرض دے نو لہذا تو داسی مسجد کے اعتکاف کوا چی کم دے کی جمعی موز کی گی ذکر اس اللہ صورت دی نو جمعی روز خوب پکی خواہ مخارا جی کنا نو کو جمعی موز لزی بل مسجد تے اعتکاف ما تھی گی او کو نزی گنانگاری کے خیر نشر لی ری گی خواہ مشکل پکی دا دے نو دی وجہ نے پکی جامع مسجد لگول دے بعض روایتو کم پا دغی تبای لا اعتکاف الا فی مسجد جامعین داغی معنام داغا دا اگر جس کلام وغیرہ ہو بھی خب بارحال دا بین بین مذہب دے چھے ہر مسجد کی کی گئی نو پا دغی درو پوری خاص دے داغی خپلا معنا دا او نو دو مسجد نو بار کی گئی دا دیکھ جانبین نو دیر بے احتیاطی شروع دا آخر کیوں دامے تو گپ شپ نہ دے لگے بولے آنے دا سے کسے بھی خا تل کا حدود اللہ دا غدی حدود دا اللہ دا جس ذکر شو خاص کر دے روز لے چکم حدود کی خود میاش لے چکم حد یہ خدے احکامات پہ کم بیان کر کنا ندا دا اللہ حدود دی فلا تقربوها یہ تو بنیز دیکھے کہ ہم نہ بولے صدن لزریعہ وی فلا تقربوها نور معنا سره تعدی اصل کې چې د حدود نه به تعدی نه کوي خدا قرب په دې مناسبت روړ دي ته دا علما صدن للذریعه وي چې اسنه چې تور وولې پیرو بیا به سکه نو یې خالې مو ورزه ا کذالک یبین الله اوم دغه رسې بیانی الله پاک تاسو احکامات خپل آیات نه مراد دلته احکامات کا احکامات شرعی للناس د خلق د فهم د پاره لعلهم يتقون د پاره دي چې د متقین شي هغه بیا چې کوم اول کې ویلو هغه ول اخر کې مرو چې د روزه ابتدا او د روزه انتها د په تقوا ده د دې فواید حکم ټول سي دي تقوا ده
Whoa.